السلام علیکم دوستانو، زه یم سید احمد او تاسو ګورئ سید احمد ٹی وی چینل. دوستانو نن زه تاسو سره یو داسې اپلیکیشن شیر کوم چې کم په ذریعه سره ستاسو د موبایل سکرین فین کوډ چې ده نو هغه به اټومیټک چینج کیږي. یو منټ پس به اټومیټک هغه بدلیږي او ستاسو موبایل پین کوډ که چېرته تاسو د چا په وړاندې وهم لګوئ نو یو منټ پس به هغه بیا که چېرته هغه کوډ لګوي نو موبایل به نه کولویږي، ولې هغه به اټومیټک چینج شوی وي. دې دپاره به تاسو لاړ شئ پلی سټور ته او پلی سټور کې به تاسو سکرین لاک ټایم تاسو چې دا سرچ کوئ نو دا دویم نمبر باندې دا اپلیکیشن چې کوم ده دا به تاسو ډاونلوډ کوئ. ما مخکې نه ډاونلوډ کړی ده، چې دا تاسو ډاونلوډ کوئ نو دې کې دلته چې کوم ده دا بټنه دا داسې آپ وي دا به تاسو آن کوي چې آن کوي دغلته مختلف آپشن یې راځي، کرنټ ټایم فین، کرنټ ټایم فین هور، فین منټ. خو تاسو به اول چې کوم آپشن ده کرنټ ټایم په دې باندې کلیک وکړئ. نو چې کله تاسو په دې کلیک وکړئ نو ستاسو موبایل به ستاسو د موبایل سکرین ټایم چې کوم ده دې سره اکټیویټ شي، یعنی ستاسو موبایل سکرین آف شي او واپس آن شي. نو بیا به تاسو داسې کار وکړئ د سکرین چې کوم ټایم ده، یعنی 2:33 تاسو به دلته دغه وایئ، سوري او دوه موبایل سکرین به کلاو شي. او که چیرې وروسته یو منټ پس تاسو که بیا همدغه وهئ، یعنی 2:33 نو نه به کلویږي. اوس به تاسو 2:34 نو دا ډیر زبردست اپلیکیشن ده چې تاسو یې ډاونلوډ کوئ ستاسو موبایل به دې سره محفوظ وي. دوستانو که چېرته زما ویډیو ستاسو خوښه شوه نو زما چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ چې زما نورې ویډیوګانې هم تاسو ته تر ټولو وړاندې میلاو شي.